برشته کور ته سلامۍ له بیا د خپلې خواښې ورشته او کله چې راورسې جامې به دې بدلې کړي او کیبلې پیالو ته په وینځلو به یې ښکلې کړي او کله مازدیګر کې چې ښځه له غورځوي اشنا نو پټ مخ به وځي اشنا او پټ مخ به راځي اشنا او چې خواښې له ورځي نو د سینې غلک هلک شه ځواني دې مبارک شه واده دې مبارک شه او مخکې دې راوړې او که نه اوس به سرې مڼې راوړي او مخکې دې راوړې او که نه اوس به پیکوړې راوړي او پټې په ډبي کې د مردان نه به پیړې راوړي او وړي له کاټن جمیله ګرمې به جوړې راوړي او اوس به د پیزار نمبر اشنا په خپل املا ساتي او ختم گنجایش شو د غلطۍ ټیک به املا ساتي او خلک ټول خپکه خو ملګری به پخلا ساتي او ځان پارسه پوی کړه ګورې ځان به ښه مولا ساتي او خیر دی که چرګ نه وي کله غوښه کې پالک شه واده دې مبارک شه او ځواني دې مبارک شه اوس د سخرګنۍ به د قبلې په شانې خیال ساتي او سر په بله واړوه په لاس کې به رومال ساتي او خلک به ډېر څه وایي خو ته به سینه ډال ساتي او هره ورځ عمرې لځه همدغه به خپل چال ساتي او چېرته که په سخره او سخرګنۍ باندې مضمون راغی نو چې ته پکې اول راشي همدا خبره یاد ساته نو خلک به یې ومني چې دلته کې بدلون راغی نو دا د یو ملنګ د خولې همدا خبره یاد ساته ټول خلک ګډېږي مړه ته پکې چورلک شه واده دې مبارک شه او ځواني دې مبارک شه صادق صاحب اجازت به واخلم ورځ مې وي ټوله ناقلاره او راځم کوڅې له څو واره راشه ملنګه په دې لاره او ملنګه ستا د زړه دپاره په ورځ کې درې ځله زه سترګې توروما زه د چامړو سترګو ته ګورم هغه زړو سترګو ته ګورم ستا خونړو سترګو ته ګورم ستا ګلالو سترګو ته ګورم زکه د خپې په دغه نو بدوږدما خلک زه دې فکر بیمار کړم د ګړنګونو یې ګزار کړم ما زه به تې خپله شمله زار کړم ما ویل نر سړی به یار کړم د ډبګرۍ په جړه ګانو واوړې